الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. The president of Afghanistan established a program called Ministry of Interior Afghan Local Police in July of 2010. Since that time, the Afghan Local Police, or ALP, has been an ever-increasing element that is building on Afghan national security forces across the country. The ALP program is a village-focused program that complements counterinsurgency efforts by targeting rural areas with limited Afghan National Army or Afghan National Police presence to enable conditions for improved security, governance, and development. دا چې پایلې ډېره ښه نتیجه ورکړه خلک باورمند شول خلک یې حمایت کوي نو راتلونکي یې هم روښانه بولم هغه دا چې هغه ځوانان چې پخوا به یې د یوې نفقې پیدا کولو لپاره خارجي هیوادونو ته سفرونه کول او هلته به یا په لارو کې وژل کېدل یا به په نورو هیوادو کې اعدامېدل دوی اوس دلته په خپل کور خپل کلي کې حلاله نفقه پیدا کوي او حلال معاش اخلي او همداراز خپلو خلکو ته په خدمت باندې بوخت دي دوی ظرفیت لوړیږي دوی د پوهې کچه لوړیږي دوی په راتلونکي کې کولی شي په نورو د نورو امنیتي ځواکونو په لیکو کې ځای پر ځای شي دوی په راتلونکي کې کولی شي د ملي پولیسو لیکو ته جذب شي دوی کولی شي د ملي اردو لیکو ته په راتلونکي کې جذب شي هغه په هغو صورت کې چې کله امنیت تر دې هم ښه کېږي او بهبود پیدا کوي نو معنی یې دا ده چې دوی راتلونکي هم د نظام لپاره په ګټه ده هم د خلکو لپاره په ګټه ده هم د دوی لپاره په ګټه The Ministry of Interior is tasked with providing security in villages and towns to allow citizens to lead productive lives without threat from enemies of Afghanistan or other illegally armed groups. The process begins in the village. The local community must form a jirga or a shura that is representative of their district. The elders will determine what is needed to get the ALP program established in their villages and what needs to be done in order to establish security in the region. If the community accepts the forming of ALP in their district, they can approach the Ministry of Interior for a tashkil. A tashkil is an Afghan security forces manning document used to determine numbers of personnel. The community council will vouch for new members to enter the ALP program. Once the tashkil is approved, the recruitment can begin. ALP guardians are trained and organized into village watch teams. They serve as a critical early warning and initial village defense element against insurgent activity in their village and surrounding region. The watch teams number between 30 to 50 guardians per village and 300 members per district. ALP are always under Ministry of Interior control and will be directly supervised by the district police chief. The district chief of police is also responsible for the training, implementation, and security that the ALP will provide. Only the Ministry of Interior can establish, dissolve, or disarm the ALP. Selected ALP guardians receive 3 weeks of training by U.S. Special Operations Forces, Regional Command Combined Teams, and increasingly, the training is being conducted by Afghan National Police instructors. محلی ما در تمرینات خود انشالله به طور موفقانه پیش میرن آنچه که ما بر از یا گفتنی های داریم در رابطه به قانون اساسی کشور ما است در رابطه به قانون پلیس ما است به رابطه با اخلاق پلیس محلی ما است و در رابطه با رویشان در منطقه و برخورد با مردم ملکی هست و آنچه که از تکنیک ها یا تکتیک های نظامی هست او مربوط میشه به دوستای خارجی ما و او تکتیک های جنگی و محاربوی را دوستای خارجی ما همراهشان پیش میبرن ما فقط آنچه که مربوط قانون اساسی ما رویه و اخلاق در داخل منطقه میشه بر ازی پلیس محلی ما درس میدیم Although the training regimen includes tactics and techniques to survive armed conflicts, the training also focuses on awareness of ethics and the Afghan constitution in order for the police to operate within the jurisdiction of Afghan law when dealing with the local population. Possessing this knowledge will help these recruits accomplish their tasks, serve the people, and eliminate insurgency from their areas. پلیس محلی یکانه موفقیتشی است که در داخل محل است، در داخل منطقه است، بیشتر سر کارش با مردم است. مثلا پلیس ملی یا پلیس که در پوسته های
خود ولسوالی قرار دارن، در داخل خود ولسوالی قرار دارن و بر همیشه با مردم با منطقه رسیدگی کردن نمیتونن. این پلیس محلی است که دائم در منطقه است، حضور بیشتر با مردم داره، با منطقه داره. در این صورت اگر پلیس ما موفق باشه تمام درس‌های خود به خوبی بفهمند، رویه و اخلاق خود با مردم با منطقه درست اجرا بکنند، بهترین اثریت، بهترین موثریت پلیس محلی در داخل منطقه داره که همیشه هست. و اگر پلیس ملی یک وقت برای چند ساعت یا برای یک روز دو روز اقدام به کدام عملیات بکنه، دوباره پس به محل اصلی خود میره. به این اثر است که پلیس محلی دائم در منطقه و با مردم است، موثریت بیشتر نظر به پلیس ملی در داخل منطقه و با مردم دارد. Where progress and development are desired, security is a key element that must be established in order to lay the groundwork for these things to occur. طبیعی خبر ده چی دی هر پرمختګ لپاره یا دی هر پیشرفت لپاره که امنیت ته ضرورت. چې کله کومه ساحه کې امن وي، تاوتریخوالی نه وي، ستونزې نه وي، هلته رغونه ډېره ښه کېدای شي، هلته هره برخه کې ښه پیشرفت کېدای شي، هلته د پوهنې بهیر ښه ګړندی کېدای شي، هلته صحي اسانتیاوې برابرېدلی شي، هلته د کرنې او مالدارۍ په برخه کې ډېر څه کېدای شي، او هلته خلکو ته د ژوند په ټولو برخو کې اسانتیاوې برابرېدلی شي. همدا وجه ده چې د سیمه ییزو پولیسو له ایجادولو سره یا له موجودیت سره موږ ډېر په اسانۍ سره کولای شو هغه پرمختیایي چارې چې د انکشافي پلان له مخې غواړو په کلیو او بانډو کې تطبیق کړو په ډېر اسانۍ سره کولای. سیمه ییزو پولیسو عملا دا کار کړی ده په لرو پرتو کلیو کې، په بانډو کې، په لرو پرتو سیمو کې. ملي پولیسو ته د قوانینو د تطبیق لپاره زمینه مساعده کړې. هلته چې د دولت حضور دوی ثابت کړی ده، هلته ملي پولیس په ډېره اسانۍ سره کولای شي چې د قوانینو د تطبیق لپاره هلته اجراءات ترسره کړي، او همداراز په کلیو بانډو کې د مخالفینو بستر دوی ورک کړی ده. اوس په کلیو بانډو کې، په هغو کلیو کې چې محلي پولیس دي، هلته مخالفین نه شي راتلای، هلته څوک ډوډۍ نه ورکوي، هلته خلک له یرغملي نه خلاص شوي دي، هلته خلک عملا د خپل دولت د خپل نظام حمایت کوي. نو معنا یې دا ده چې د دوی موجودیت د ښې حکومتدارۍ لپاره، د قوانینو د تطبیق لپاره، خلکو ته د اسانتیاوو برابرولو لپاره ښه زمینه سازي کوي. خدمت لپاره محلیان راټولوم، دغه مې طبیعت دی چې ځوانان راټولوم. پل پل کوم روان یم په دښتو کې دا ګیلان، پل پل کوم روان یم په دښتو کې دا ګیلان، پل پل کوم روان یم په دښتو کې دا ګیلان، پل پل کوم روان یم په دښتو کې دا ګیلان، ورزم به و بانډو ته پاکې ګورم. د سیمه ییزو پولیسو په لیکو کې صادق ځوانان، وطن دوست ځوانان، اخلاصمند ځوانان ځای په ځای شي، لکه تر اوسه چې مو دا کار عملا کړی ده، او همداراز دوی ته ښه تعلیم و تربیه ورکړل شي، د نورو امنیتي ځواکونو لخوا ښه حمایه شي، او د ولسونو لخوا حمایه شي، په په صورت کې به دغه ځواک ډېر یو قوي او پیاوړی ځواک وي چې اوس موږ ګورو په پکتیکا کې تر ډېره بریده دغه ځواک ډېره ښه نتیجه ورکړې ده. هغه دا چې صالح کسان دي پکې، او د دوی نظارت او څارنه ډېر له نږدې نه کېږي. Afghan local police come from all walks of life, and their reasons for joining are just as varied. Ask any ALP member why they joined, and they will likely tell you that it is an honor and a privilege to protect their people and to make peace. بر از خاطر آمدم که در منطقه خود خدمت کنیم، در منطقه خود امنیت بیاریم، فهمیدی؟ دیگه صلح باشه، فهمیدی؟ دیگه در منطقه ما جنگ و چیز نباشه، طالبان ظلم نکنه در منطقه ما، فهمیدی؟ دیگه به خاطر نظامی در پروسه آمدیم و خوشحالم هستم که در وطن خود خدمت کرده میتونیم. افتخارم میکنیم در ایران. واسه مشرقلی دلته خدمت کو عسکری کو دا تنخوا شخ لو خپل فامیل ته خدمت کو نو د مو خوخه د خپل خوخه راغلی
لدی چې په تکلیف ول دا خونخوارانو دا ورور وزن شي خپل سو واری زجن بچ سو مرور می زمي مجبور ای کلو رالو دلته څنګه ودریدو مالی پولیسو شنور وس ور شي نور خلک مور تراولو او دغه دې مو ارزو د شراشي او خلک ودریږي دا ورور وزن ورکش دا دې خاور خدمت وکړو دې خلکو خدمت وکړو دا دې موږ راي دا دې موږ طبیعت موږ مرام ده موږ مالی پولیسو ته راغلو چې امنیت برقرار کړو مقصد نور د موږ مقصد د فامیل لپاره هم څه مشکل نشته او د موږ لپاره هم بیا نو څه مشکل انشاءالله نشته نه پیدا کیږي چې فامیل برقرار شي او وطن برقرار شي د دې په حساب باندې موږ مالی پولیسو ته راغلو او په مالی پولیسو کې کار کوو محلی پولیس د افغانستان د ازادۍ لپاره راغلي دي او زه غواړم چې د افغانستان د ازادۍ لپاره خدمت وکم افغانستان زموږ وطن د محلی پولیس به جوړوي د دې لپاره زه راغلی یم محلی پولیس وته چې خدمت وکم خپل وطن ته دلته ما ډېر شیان یاد کړي دلته ما د خپل ملت لپاره خدمت یاد کړی ده زه کولای شم چې اوس له دې ځایه ولاړ شم په لار چیرې ماین یخې زامین وکاږم زه کولای شم چې په لار چیرې دښمن ماته په مخه راشي زه به دښمن ته شکست ورکړم دښمن سره مقابله وکړم ما ډېر شیان درلې زده کړي دي دا شیان ما ډېر زده کړي دي زه په دې شکل کولای شم چې خپل جامع سره د خپل کور سره خپل کورنۍ سره د خدمت وکړم زه باید ښه اخلاق وچلوم خوش اخلاقي وکړم څوک چیرې ماته راځي زه باید تلاشي سم په صاف توګه ځینې وکړم ازار یې نه کړم که څوک په لاره تېرېږي زه باید سپو سپاش ورنه وایم په دې رقم زه کولای شم چې خپل فامیل رضا کړم خپل وطنوال رضا کړم جامعه The ALP provides the means to a brighter future for their families and especially for their children. محلی پولیس خو ډیر مؤثره دی په منطقه کې دلیل هم دا ده چې محلی پولیس د منطقه بلد خلق دي او په کلیو کې طالبان پیژنې په نامه یې پیژنې کورونه یې ورته معلوم دي نو طالب یا تروریست په منطقه کې له محلی پولیسو نه پټېدای نشي ځکه مؤثره تمامېدای شي پیلان خو په دغه تیر وخت کې د تاسو ته معلومه ده دنیاوالو ته معلومه ده چې د قرباق ولسوالۍ کې مکاتب ته د موږ اولادونه تلای نسوای د درس ویلو ته نسوای تلای یعنی درس نه وو په قرباق کې امنیت نه وو په قرباق کې نو په راتلونکي کې چې امنیت راشي د موږ اولادونه په آزاده فضا کې مکاتب ته تلای شي امنیت به یې پروژې درته راتلای شي اوس هم د محلي پولیسو له موجودیت سره سم د قرباق ولسوالۍ ته پروژې راغلي دي او خلق په کار دي مکاتب تاسو له نږدې نه لیدای شئ چې د موږ اولادونه مکاتبو ته ځي او درسونه وایي نو د دې په خاطر باندې ګټمن دي Legitimate governance is a key factor in the future of Afghanistan. And when the local government supports the Afghan local police, it is a strong message to the local population that their government supports them as well. مالی پولیس د قرباق پولیسوالی کې نه تنها د قرباق پولیسوالی کې په ټول افغانستان کې په سلو کې 90% ماسر دی مالی پولیس علت د مهمتوب به زه تاسې ته درته وایم چې هغه دښمنان چې له موږ سره جنګېږي یا ماینونه ږدي یا د موږ انکشافي پروژو په خنډ ګرځي هغه پخپله بعضې دښمنان د موږ د کلیو دي خو دغه مالی پولیس هم د دغو کلیو دي هغه دښمن که پولیس ملي یي که اردو یي که قوه ایتلاف یي هغه یې نه پیژني او دغه مالی پولیس خو د هغو کلیو یي د یوه کلي یي سره پیژني کوم ټول خواص ټول اسیتونه یې مالی پولیسو ته معلوم یي پیژني یي ورته معلومات یي مالی پولیسو باندې ټول دولت بشپړ باور پی لري ملت بشپړ باور او اعتبار پی لري ولې د دو ملت بچان دي د دو دولت خلک دي As the governor for Paktika province explains, the success of the Afghan local police is evident wherever projects and development exist without threats from armed groups or insurgents. دا کار عملاً شوی دا اوس مهال په هغه ولسوالۍ کې چې سیمه ییز پولیس ایجاد شوی دی هلته حکومتي ادارې په ډېرې اسانۍ سره کولای شي چې خلکو ته سهولتونه ایجاد کړي هلته قوانین تطبیق شي
هلته د خلکو غوښتنې واورېدلې شي، هلته خلک په اسانۍ سره راشي دولتي چارواکو ته یا سیمه ییزې ادارې ته خپل وړاندیزونه، خپل غوښتنلیکونه یا خپلې غوښتنې راوړي، ورسره شریکوي. کې یعنی دوی د حکومت د ښې حکومتداري په برخه کې ډېر مؤثر تمام شوي دي او ډېره ښه نتیجه یې ورکړې. محلي پولیس چې یو منظم او قانوني ځواک ده، او موږ همیشه هڅه کړې ده چې دغه ځواک یا دغه قوت حمایه کړو، ځکه یې حمایه کړو چې د دوی له وجود سره په کلیو کې دولتي حاکمیت تامین شو، او د دوی په ایجادولو سره خلک له یرغملي او له ګیروګانۍ نه خلاص شو، او د دوی له موجودیت سره ډېر سهولتونه ایجاد شول، د پیشرفت لپاره زمینه مساعده شول، سهولتونه خلکو ته ایجاد شول، او د هر پرمختګ لپاره دوی ښه زمینه سازي وکړه. نو موږ هڅه کوو چې دغه لړۍ په ټولو ولسوالیو کې، د پکتیکا د ولایت په اړوند ټولو ولسوالیو کې، یعنی دغه بهیر ورورسوو، او دا د خلکو غوښتنه ده، د خلکو به دغه غوښتنې ته موږ مثبت جواب وویلی شو. په دې رابطه موږ په مرکز کې د کورنیو چارو له محترم وزارت سره څو ځلې ملاقاتونه کړي دي، او هغوی د اوو ولسوالیو لپاره، یعنی د نورو اوو ولسوالیو لپاره وعده راسره کړې ده او منظوري راکړې ده چې په دغو ولسوالیو کې به هم سیمه ییز پولیس ایجادیږي، یعنی په مټاخان کې، یوسف خیلو کې، ومنه کې، زیړوک او ګیان کې، ګوملي ولسوالي کې، او همداراز د وازی خوا په ولسوالي کې. دوی راسره وعده کړې ده او تقریبا منظوري شوې ده چې په دغو ولسوالیو کې به هم سیمه ییز پولیس ایجاد وکړي. که دا پولیس مو ایجاد کړل، یعنی سیمه ییز پولیس په دغو ولسوالیو کې چې ما یې نومان واخیستل، نو معنا یې دا ده چې موږ د پکتیکا امنیت کاملا تامین کړو، او خلکو ته مو سهولتونه ایجاد کړل چې کله دغه پروسه و دغو کلیو ته یا دغو ولسوالیو ته رسیږي، هلته به موږ انشاءالله د پیشرفت، ترقۍ، آبادۍ لپاره خلکو ته ډېر سهولتونه ایجاد کړو. هلته به تعلیم و تربیه وي، هلته به صحي اسانتیاوې وي، هلته به د کرنې او مالداري په برخه کې ډېر څه وشي، او هلته به د هر پیشرفت لپاره زمینه سازي. خواست داریم ویژه پولیس های سپیشل فورس که میگن مثل جه سپیشل فورس اردو پولیس هم این پولیس وقت بلانه بیش